پولیس محترم پوښتنه کړې ده پاکستان نن سبا کډې روانې دي له دغو کډوالو مهاجرونو خلک نیم په نیمه قیمت باندې شیان اخلي ترېنه او د دوی مجبوریت نه غلطه ګټه اخلي. دا جایز ده که جایز نه ده؟ دا څنګه ده محترم مولوي صاحب؟ د یو مسلمان نه غلطه ګټه اخیستل دا جایز نه دي. د یو چا مجبوري ته قتل او هغه نه ګټه اخیستل دا جایز نه ده. البته بیع صحیح ده. نو که یو کډوال مهاجر یو شی کړي 1 لک روپۍ وي او د 20,000 روپۍ ورکړي خپل مال ده بیع راغله ده بیع تامه ده. ځکه د بیع تعریف علماو کړی ده فمبادله المال بالمال بالترازی په خپل خوخه باندې مبادله د مال د په مال سره د پیسې واغشتي اگر که کمی دي او هغه مال تر نه واغشته اگر که ور سره د مجبوري نه غلطه ګټه اغشتي وي نو بیع راغله. ځکه خو بیا لیکي فتاوا هندیه رکن د بیع څه شی ده؟ دی وایي نوعان 2 نوعې دي. احدهما الاجاب والقبول. ایجاب قبول دا غراغی والثاني التعاطي وهو اخذ والاعطاء. اخذ هم بکې راغله اعطاء هم بکې راغله ده کذا فی محیط السرخسی. نو لہذا بیع صحیح ده بس هغه چې د مهاجر نه غلطه ګټه واغشته سو استفاده در نه وکول هغه جرم ده. ورځ د قیامت کې به الٰه العالمین ته دیغه جواب وایي خو نور باقاعده بیع تامه ده بیع صحیح ده. فتح القدیر شپږم جل صفحات 248 او 9 کې لیکي البيع ينعقد بالايجاب والقبول اذا كان بلفظي الماضي. نو لہذا بیع راغله ده د دله طرف نه مشکل نشته بیع صحیح ده. خو دغه سړی چې د مجبورین او د ضرورت نه غلطه ګټه واغشته نو دا بیا مجرم ده او ګناګار ده.